بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا بعض خلقو دا زكاة مسائل پشتن کرده جي زكاة چشتا وائي زكاة فباركي راغلي جي معنى پاكي ده تد اخبال مال پاكيه او یوسف چې زکات ورکړي الله سبحانه و تعالی د هغه د مال حفاظت کوي یو ځای و غلا شوی و زرګران و نو خلکو ول ورکړي چې دې زکات نه دی ورکړي په دا د دې غلا وسونه نو چې څوک زکات ورکړي د مال خدای تعالی د د مال هم ورساجي نو اوس د خلکو مسلې پښتنې کړي دي او ش ډیرې کړي دي او بای چې وی کې د هر عالم سره بای چې وی کې شیخ خپل اعتماد پر لري نو دا هغه مسائل په باره کې کوشش وکم ګوره اوله پوښتنه دا کیږي چې زما پلانکی دی خپل مې دی پر دغه زکات کیږي که نه کیږي عمرې په یاد ولري چې یو څوک یو چاته زکات ورکوي درې شانه ګوره بعض علما څلور وایي پنځه وایي خو زما اوس درې چې زه درته وایم په یاد مې دي اول دغه دی چې کیش د داسې نغدې پیسې څو ورڅخه دي اوس نو دغه پیسې څو ورڅخه دي په کوم وطن کې دي پاکستان کې دي کاناډا کې دي امریکا کې دي لندن کې دي افغانستان کې دي چیرې دي په سمجه کې دي اوس نو د هغه وطن باید چې تاته نصاب در معلومي نصاب جته وایي چې سپین زر دي شپږ سوه دولس ګرامه دي شپږ سوه دولس ګرامه په هغه وطن کې سپین زر د زرګر څخه پوښتنه وکړه چې په څو دي یا سره زر دي ورڅخه نو اوه چا ګرامه که دوه نظر ورڅخه دي د زرګر څخه پوښتنه وکړه ورته اوه چا ګرامه په څو کیږي اوس نو که یو څوک سپین زر ولري یا سره زر ولري یا نغدې پیسې ولري دا معنا نه دی چې ته بالا زکات نشې ورکولی دا معنا هم نه ده اوس نو ته وګوره چې دی دا سره زر یا سپین زر یا نغدې دا څو جي اوس خو د پاکستان ده ماته را معلوم دی د کاناډا ده را معلوم دی د امریکا ده را معلوم دی چې دا سپین زر او سره زر دا په څو جي د افغانستان ده هم را معلوم دی ایر بس او سره زر د زرګر څخه موږ پوښتنه وکړه دا د ملایانو کار نه دی دا چې باید چې هر نفر خپله د زرګر څخه پوښتنه وکړي نو اوس په پاکستان کې اویا زره دي سپین زر معنا شپږ سوه دولس ګرامه تقریبا په اویا زره دي اوس نو که یو چاته ته زکات ورکوې مز دغه پوښتنه زه وکړه چې څو نغدې لرې که د پنځو زره نغدې درلوده زکات پر کیږي ولې دی اویا زره نه لرې یا په افغانستان کې د مثال د خبرې جې زره افغاني نصاب دي د شپږ سوه دولس د سپین زرو نو کېدی نه لرې زکات پر کیږي وو البته یوه خبره یاد ولري بعض خلک نه کې زر لري نه کې نغد لري که دواړې سره یو ځای کې اویا زرو ته قیمت رسیږي معنی نصاب ته نو بیا هم پر د زکات نه کیږي نو خو نه کې لږ زر لري نه کې لږ نغد لري دا دواړه سره یو ځای کې نو که یو څو نغد لري کیش هغه پوښتنه ځینځې وکړه دوهم که زر لري هغه پوښتنه ځینځې وکړه معنی چې څومره جي پیسې راته ووایه زر څومره یو کوچنی امیل دی یو کوچنی انګشتري ده په دې نه چلیږي کوچنی غټ نه پڅو دی دغه راته ووایه بس سیده خبر ورته وکړه ورته وروره خورې زما زکات دي خرابېږي زه به چې ستا څخه پوښتنه وکړم چې پر تا باندې زکات کیږي که نه کیږي او پر تا باندې زکات چې کیږي که نه کیږي هغه طریقه دغه ده نغدې لرې یا لرې که نه لرې زر لرې که نه لرې سپین زر دي که سره زر دي د تجارت سامان دی لرې کې نه لرې تجارت بس خلک د تجارت سامان لري نه نغد لري نه زر لري مګر تجارت سامان ورته پروت دی او دغه تجارت سامان دوغنه ته ورسیږي او یا زر ته اوس په کاناډا کې نصاب چې دی هغه تقریبا شپږ سوه ډالره دی معنی یو څوک شپږ سوه ډالر لري دا نصاب دی د سپینو زرو شپږ سوه دولس ګرامه سپین زر دا تقریبا په شپږ سوه ډالره دی نو اوس په امریکا کې پنځه سوه ډالره دي تقریبا نو اوس که دغه یو څوک لري نه ته زکات ورکولی شوی او دی به چې خپله هم زکات نورو ته ورکړي نو دغه یې طریقه ده چې یو چاته زکات ورکوې چې پر تا باندې زکات کیږي که نه کیږي بالا دا مه وایه دغه نه مه اوږدوه کور نه لري مټر نه لري مټر لري کور نه لري کور لري مټر نه لري دا شیان د ضرورتو دي که کور لري که مټر لري
وہ کا بالابوت کور لري بالابوت شان لري هغه به حساب جلا دي هغه به بالابوت کې راځي مګر که د ضرورت یو کور نه دوا کور نه درې کور ګرته دی پسکی اوسیږي دی استعمالی مټران دی استعمالی فامیل بچان اولادونه ګرته استعمالی هغه دغه شان دی د ضرورت شان دی نو پر اوغه هغه په زکات کې نه حساب کیږي اوس نو د زکات بل پښتنه دا کیږي وای کال ندی پرچیر سو نو کال چیرې ده ضروری ندی ګوره په هر روزه کې ته زکات را باس سی دی معنا روزه را ل د زکات وخت ته زکات ور کوي انو اوس په دا روزه کې زکات ور کوي اوس نو تاسو 2-3000 ډالر فاتو سول 5000 افغاني فاتو سول روپی فاتو سول اوس نو د کال په جریان کې کمیږي ډیریږي کمیږي ډیریږي په هغه اړه نه لري بل روزه چې را ل بیا پلاس کیو ګره کیش ستا پلاس کی سوجي خدای دې وکړي چې دا کیش تا ته یو منا یو 5000 ډالر چې درلودل 10000 ډالر پروند درتراله یا یو 4000 امیل یو اوته در مخه تا ته درکې پر دغه باندې کال چریده ضروري نه دی پر دغه نغو پیسو باندې کال چریده ضروري نه دی کال هغه وخت چې ته زیرو یو ډالر نه لره او تا ته یو څوک پیسې درکې نو اوس کال باید پرچیر سي یا تا ته یو څوک زر درکې نو اوس باید کال پرچیر مګر که ته اولریډی نکې پیسې لره شپږ سو اووه سوه ډالر لره نو بیا یو چا په مابینس کې درکړل یا د زکات یو اوته در مخه درکړل نو بیا هم پر تا باندې زکات هغه اور سره یو ځای کوي زکات جوړ کوي بله مسله دا ده چې پور چې پر یو چا باندې دی نو که هغه پور ته به پیدا چې راکړي یې که نن نه یې سبا نه یې پنځه کاله بعد یې راکړي هغه پور هم باید چې په خپل نغدو پیسو کې سره یو ځای کړي بله مسله بیا دا ده چې یو څوک پر تا ستا پور پر باندې دی او پر هغه باندې زکات کیږي ته وایې ما هغه پیسې په زکات کې درکړې داسې نه دي صحیح ته را ولاړ سه پیسې ورکړه ورته دا زما ستا د طرف سه بیا زکات پر تا باندې زکات کیږي بیا چې نو هغه پیسې دی تا ته درکړي اغه ستا د پور پیسې مګر داسې نه سي کېدلای چې ستا پور پر باندې دی انو دی غریب دی دی زاستا پور نه سي ادا کولای ته په زکات کې حساب کې داسې نه سي کېږي بل به دا دی پر یو چا باندې ډېر پورونه باندې دی سي دی اتره ولاړ سره چې راسه دغه نفر نه کې مدد تر سره وکړه د پورونو ور ادا ک نو ستا زک او پر د باندې زکات کېږي نو ته د خپل پیسو باندې زکات ادا کولای شوی کنه سوی نو جده فار علماء وای د 10 پښتنه وک ورته پر تا باندې زکات کیږي کته و غاړې ما ته اجازه راک دا ستا پورونه چې پر تا باندې جی کریډیټ کارت دی پلانکی کارت دی پلانکی کارت دی ته پلانکی در باندې جی زب اپ پیسې ورکم د زکات پنیت و ته ما ته اجازه راک نو دا سلیقه هم صحیح ده مانګه ک ستا پیسې پر باندې او چې ورته اچ په زکات کې حساب کا هغه نه صحیح کیږي بله مسله دا ده چې ته غواړې چې بیک هوم ته پیسې واسطه پاکستان ته واسطه افغانستان ته واسطه سوجي ته واسطه نو دا پیسې چې د زکات استه پر هغه باندې چې سرویس چارجز راځي پر هغه باندې چې سرویس چارجونه راځي هغه باید چې جلای دا سني چې هغه په زکات کې حساب کیږي دا هیڅ نه کیږي مثال د خبرې ته یو 1000 ډالر استه بیک هوم ته نو 1000 ډالر لپاره ته باید 100 ډالر دغه ورکه فیس ورکه نو 100 ډالر په زکات کې نه حساب کیږي هغه جلا حساب کیږي دغه بل مسله ډیره مشهوره مسله ده چې چاته ته زکات ورکه پیسې نه ورکه غواړي چې ایر کنډیشن ورانی سي غواړي چې بخاری ورانی سي غواړي چې ډوډۍ ورکه نو هو بالکل د زکات په نیت چې ورکولای شوی ورته ویلوم ضرورت نشته ورته دا زما ساده طرف ته تحفه ده دا واخه نو دا یو مسله ده بله مسله دا مهمه ده چې پلار خپل اولادو ته کڑوسیانو ته لانج ځ پسې دوغه ته زکات نه سر کولای دغه سه اولادونه مور او پلار او دغه سه لوړ لوړ پسې ځان نکا او دی ته دا ټول ته زکاتونه نه سر کولای نو دا یو څه د زکات مسلې وي اږي کنوري مسلې ستاسو پښتنې ان شاء الله ضرور جواب درکو الله سبحانه و تعالی جي ګوره کله زکات ورکول چې پرز دی دغه سه په سم طریقه باندې زکات ورکول او مستحق ته زکات ورکول دا هم فرض دی بعض خلک اندازه ولګي اندازه به نه لګوي پښتنه ځینې وکړه چې زکات پر کیږي که نه پر کیږي دا هغه سې صدقۃ الفطر دی په هغه باره کې ما بیان وکړ چې صدقۃ الفطر په کاناډا کې 1 ډالر دی
او د وخت در مخه صدقه الفطر د روزه در مخه لا غواړي چې واره کې صدقه الفطر ښه خبره ده چې غریبانو ته ورسیږي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.